شاعران چې دا د معاشرې یو کریم دی دا خپل تمام هلې ځلې دا په دې باندې صرف کوي چې په معاشره کې د علم اهمیت څنګه راسي، ساینس او ټکنالوژي څنګه په خلکو باندې د دې په اهمیت باندې څنګه د خلکو سر خلاص شي. دنیا کې قومو سره دغه بدبختي راغلې ده. دا صرف د پښتانه مسله نه ده. نو دوی دا فیصله وکړله ول امریکې که پر موږ باندې سوپر بم تسکي موږ به د دوی مقابله په سوپر کمپیوټر باندې کوو، په ټکنالوژي باندې کوو. دا موږ نه دي ویلي که چې یاره موږ څه کړي دي. شاعرانو، ادیبانو، لیکوالانو دا خبره د زړه په غوږو باندې واورئ. که ستاسو د هغسې د علم سره بېروخي وه، د ساینس او د ټکنالوژي څخه دغسې ستاسو نفرت و، دوري وه، نو دا یاد وساتئ چې په دا کومه ژبه تاسو نازېږئ دا پښتو به درڅخه ولاړه شي. 50 کاله بعد ګورئ دا پښتو به نه وي لکه دا کوم چې تاسو اوس وایاست. تاسو ته معلومه ده چې جج همیشه خبرې اوري، خبرې کوي نه. یو مشهوره مقوله ده، هغه وایي چې judges don't speak but their judgment speak. ججان نه ګایېږي بلکې د دوی فیصلې ګایېږي. نو دا د ګایېدلو قوت، دا د نطق صفت دا په ججانو کې ډېر کم وي. او تاسې بیا چې چیرې محفل د شاعرانو وي، د ادیبانو وي، د لیکوالانو وي، هلته به جج غریب څه ووایي. بهرحال د موقع په او د موضوع په مناسبت باندې به زه صرف دا ووایم چې دا د امن او د خوشحالۍ په نامه باندې دا مشاعره راغوښتل سوې ده. چونکې د دې علاقې یا تمام د پښتانه سیمه چې کومه ده هغه د تاریخ د بدترین دور څخه تېرېږي. که موږ تاسو وګورو زموږ په دا علاقو کې یا که چیرې څه پسې ولاړ سي، افغانستان دی که KPK ده که دا زموږ سیمه ده، دا کې د لا اینډ آرډر سچویشن ډېر خراب دی، د امن امان مسلې ډېرې دي. نو په دغه موضوع باندې یو مشاعره کول، یو محفل سجاول، یو پروګرام کول یقینا دا یو ډېر غټ خدمت دی او دا یو ډېر غټ کاوش دی. نو خدای پاک دی و دغه منظمینو ته د دې جزای خیر ورلره ورکړي. عزیزانو، دا امن چې کوم دی دا یو ډېر وسیع لفظ دی. امن، خوشحالي، تعلیم، ترقي، دا که تاسو وګورئ دا ټوله د یوه فیملي ممبرز دي او د دې په تضاد کې جهالت، جنگ، تخریب، بربادي، تباهي دا بیا د یو یعنی د یو فیملي غوندې دا ممبرز دي. او ظلم دا دی چې کله یو راځي هغه ګرده فیملي راشي. یعنی که په چیرې په یو معاشره کې علم راځي نو ترقي هم راځي، خوشحالي هم راځي او امن هم راځي. که چیرې بله خواته جهالت راشي نو هلته جنګ هم راځي، هلته تخریب هم راځي، هلته چې کوم دی تباهي هم راځي. نو پکار دا دی چې شاعران چې دا د معاشرې یو کریم دی، ډېر سنسیټیوه طبقه ده، د خپلې هلې ځلې د قوم د خدمت دپاره پر دې باندې صرف کړي چې موږ کې علم څنګه راسي، په موږ کې پوهي څنګه راسي. که چیرې علم رالی نو ترقي ورسره ده، امن ورسره دی، خوشحالي ورسره ده. خدای مکه که جهالت و نو بیا به تخریب هم وي، بیا به جنګ و جدل هم وي، بیا به تباهي و بربادي هم وي. دا د تاریخ جبر دی.
دا یو حقیقت دی، یو تلخ حقیقت دی چې نور الله صاحب وایي څه مختصره کا و ما ته موضوع راکړله چې په دنیا کې امن څنګه راځي. نو بهرحال خبره دا ده شاعرانو ادیبانو دا سي ذمواري ده چې ته دا خپل تمام هلې ځلې دا په دې باندې صرف کړي چې په معاشره کې د علم اهمیت څنګه راسي، ساینس او ټکنالوژي څنګه په خلکو باندې د دې په اهمیت باندې څنګه د خلکو سر خلاص شي. زموږ یوه مسله نشته. دا نن چې پښتون قوم له کومه د تاریخ د یو دردناک دور څخه تېرېږي دا څه نوې خبره نه ده. په دنیا کې قومو سره دغه بدبختي راغلې ده. دا صرف د پښتانه مسله نه ده، دا مسله د هر قوم غسوي ده. خو بیا د قوم چې کوم تینک ټینکس دي، ادیبان دي، لیکوالان دي، هغو پر دې باندې ډېر سوچ کړی دی چې یاره موږ ته څه کول پکار دي. یعنې غټ مثال یې جاپان دی. تاسو ته معلومه ده، تاسو ټوله پړه لیکه خلک یاست. جاپان په 1945 کې تر کومه حاله پورې ورسوي. هغو خلکو بیا فیصله وکړه چې زموږ لپاره څه کول پکار دی. بدلا اخلو، جنګ کوو، یا موږ چې کوم دی که چې په کومه وجه باندې موږ کمزوري یو، په کومه وجه باندې موږ د پاورفل ملکو مقابله نسو کولی، هغه کومه خامي ده، هغه کومه کمي ده. نو دوی دا فیصله وکړله ول امریکې که پر موږ باندې سوپر بم تس کوي، موږ به د دوی مقابله په سوپر کمپیوټر باندې کوو، په ټکنالوژي باندې کوو. نن هغه د جاپان تر کومه ځایه ورسوي. زموږ بدبختي دا ده چې موږ ګرد عمر بلیم گیم دی، چا دا وکړو، چا دا وکړو، چا دا وکړو. دا موږ نه دي ویلي که چې یاره موږ څه کړي دي، موږ څه کړي دي. پروفیسر صاحب ناست دی، ته ورته ووایه چې ستا په یونیورسټۍ کې کله هم یو ریسرچ سوی دی، کله هم یو تحقیق سوی دی. دا یونیورسټیانې دي دا د تحقیق دپاره دي، د ریسرچ دپاره دي. کله هم یو ریسرچ سوی دی، کله هم یو تحقیق سوی دی. دا موږ پښتانه موږ کله هم یو شی جوړ کړی دی. زه تاسو ته یو خبره کوم، آخري خبره. شاعرانو، ادیبانو، لیکوالانو، دا خبره د زړه په غوږو باندې واورئ. که ستاسو دغسې د علم سره بېروخي وه، د ساینس او د ټکنالوژي څخه دغسې ستاسو نفرت و، دوري وه، نو دا یاد وساتئ چې په دا کومه ژبه تاسو نازېږئ، دا پښتو به در څخه ولاړه شي. 50-60 کاله بعد ګورئ دا پښتو به نه وي لکه دا کوم چې تاسو اوس وایاست. تاسو وګورئ چې کومه موږ الکوانو، موږ کومې بازۍ کولې، موږ کوم الفاظ، موږ کومې غزلې، موږ کوم ثقافت کلچر هغه وسته. کومه ژبه چې زموږ پلار ونیکه ویله هغه اوس موږ وایو، یا کومه پښتو چې نن موږ وایو هغه به بیا سبا زموږ بچیانو ووایي. هغه ژبه، هغه تهذیب، هغه کلچر چې په هغه کې علم او تحقیق او ریسرچ نه وي، هغه د تاریخ حصه شي. که تاسې دا پښتو دا د دې بقا غواړئ، د دې تحفظ غواړئ، دا وایئ چې دا پښتو چې کومه ده که دا یو ریکګنایز زبان جوړ شي، نو د هغه په هغه کې به تاسو تحقیق کوئ، په هغه کې به تاسو ریسرچ کوئ، په هغه کې به تاسو ایجادات کوئ. تاسو وګورئ دا تمام شیان، باټل دی، میک دی، ټیبل دی، کارپیټ دی، دا د چا الفاظ دي؟ کیمرې دي. په دا کې یو د پښتو لفظ ته، چونکې تا ایجاد نه دی کړی، تا انوینشن نه دی کړي، تا ډسکوریز نه دی کړي چې څوک یې کوي هغه خپل نومونه پرېږدي. نو په دا کوم شي چې تاسو ډېر نازېږئ، دا پښتو پښتو پښتو، دا که دغسې صورتحال و، دا یاد ساتئ، له دې به مو کور خلاص شي. بیا به د نورو دغسې په تاریخ کې ډېرې ژبې د تاریخ حصه شوله، سنسکرت، هبرو، عمراني، ساساني وغیره وغیره، هغه ټولې ژبې ولاړې ختم شولې. دغسې به دا پښتو هم له مابینه ووځي.
که تاسو دغه ته راناست باست نو تاسو شاعران یاست، ادیبان یاست، لیکوالان یاست. دا ستاسو ذمواري ده چې تاسو پر علم باندې خپل فوکس ورکړئ، د علم اهمیت اجاګر کړئ، په خلکو کې شعور راولئ. پکار دا دی چې موږ یو علمي ایمرجنسي ولګوو. زموږ د بقاو، زموږ د مځکې پر مخ باندې د ژوندي ساتلو دپاره علم ضروري دی. دا یو دور و چې په هغه دور کې د طاقت معیار افرادي قوت و، چې د چا سره به سړي و، د چا سره به افرادي قوت و، هغه به رول کوي. په دا وجه باندې به دا زموږ خلکو ویلې ول چې نه لري سړي هغه د نه خوري کورته غوړي. خو دا وچلېدله. دغه مابعد پیمانه بدله شوله، د سرمایه خبره راله، د پیسو خبره راله، منیز پاور، پیسه پیک تماشا دیک، دا هم وچلېدله، هغه هم ختم شوله. اوس د طاقت معیار چې کوم دی هغه علم دی، ساینس دی، ټکنالوژي ده، چې تر څو پورې موږ بحثیت کوم ساینس او ټکنالوژي علم دا نه خپل کړي او دې خواته موږ خپل توجه نه ورکړي. کازارها مشاعرې جوړې کړي، کازارها شعرونه ولیکي انقلابي او لوک شاعري. دا د مسلې حل نه دی. نو خپل توانایي، خپل شعر او شاعري، خپل چې کوم ستاسو پاور دی هغه پر دې باندې صرف کړئ چې په قوم کې د علم، د ساینس، د ټکنالوژي اهمیت څنګه پیدا شي. دا د وخت ضرورت دی، دا چې کوم دی د وخت تقاضا ده. ادروایز بیا به نه موږ یو، نه به مذهب وي، نه به ثقافت وي، نه به کلچر وي. ډېره مهرباني.